دا د پېښور کوچه رسالدار کې د شیعه مسلمانانو جماعت دی. دلته داعش خراسان ډلې د روان کال د مارچ په څلورمه نیټه په یو ځانمرګي برید کې د جمعې په ورځ د شپېتو نه زیات تنان وژلي او په لسګونو یې ټپیان کړي وو. سترګې نو هر طرف ډیډ باډیز، چغې، زخمیانې او وینه، او زموږ پہله ماته سوې چې درې صفونه زموږ بالکل صفا شوي او داسې وو چې بس اخکار چې دلته څوک څوک پرته. داعش خراسان په شام او عراق کې د داعش هغه سیمه ییز څانګه ده چې په کابل کې په شپږشتم اگست په برید کې د دیارلسو امریکایي عسکرو په ګډون 160 تنان وژلي وو. دا په افغانستان کې د طالبانو په واک کې د راتلو 11مه ورځ وه. د دې وروستو په افغانستان او پاکستان کې د داعش خراسان بریدونه 1-2 سیوا شوي دي. د ډی ډی پی سره د مذاکراتو نه پس د افغان طالبانو چې د افغانستان کی جنگ مندی نه پس چې موږ وګورو نو په دې خطه کې چې واحد یو هغه ګروپ چې هغه دې ټایم کې لوی کار او بیایانو چې د صلاحیت لري هغه واحد د داعش د خراسان ډله ده. داعش خراسان د افغانستان کونړ او ننګرهار ولایتونو کې فعالیتونه لري. په افغانستان او خیبر پښتونخوا کې په نږدېو کې د 300 نه زیات شیعه مسلمانان وژلي او یا د ډلې په افغانستان کې د افغان طالبانو او په پاکستان کې د جمعیت علما اسلام ګوند د غړو د وژلو دعوی هم کړي. داعش خراسان دوانو هیوادونو کې وخت په وخت لګکی هم په نخښه کوي. دا خود نصاب شکل کې، د تنظیمونو شکل کې، د قوانینو شکل کې، د ماحول شکل کې، د میډیا شکل کې مخکې تللی ده. نو هغې دپاره هغه بیانیه خو موجود ده. صرف دا ثابتول دي چې مونږ د هغې نه زیات انتهاګر یو. صرف دا ثابتول دي چې مونږ سره زیاته وسله ده. صرف دا ثابتول دي چې مونږ زیات بریدونه کولی شو. صرف دا ثابتول دي چې مونږ زیات خلک وجلی شو. په افغانستان او پاکستان کې د داعش خراسان پلویان څوک دي؟ دا داعش چې دی، د دې فلسفه چې دی، نو دا د عراق، د شام وغیره هغه ملکونه چې دوی د تیرو څوارلس سوه کاله دوی ځان له یو موږ دا ویلی شو چې ځان له یو فلسفې په د جهاد ډیولپ کړې ده، د سیاست ډیولپ کړې ده، او هغوی چې دی دا ډېر زیات هارډ لاینرز دي، د حدیثو ډېره زیاته مسټیک مشکله، او زما خیال دی موږ دا چې ډېر فنډامنټلست طریقې سره د هغې انټرپریټیشن کوي. په روان کال کې د داعش خراسان ځانمرګي بریدونو عرفان علي او د لږکیو غړي اندېښمن کړي دي. هغه یره شته دا نشو ویلی چې یاره دا اوشو نو بس خبره ختمه شوه. نه، خبره ختمه شوې نه ده. کیدی شي خدای مکه چې نور بل چیرته وشي، خو مونږ انټرنیشنل یا زمونږ سراؤنډ چې کوم بارډر دي هغه لا زمونږ محفوظ نه دي، زمونږ سیکیورٹی محفوظ نه ده، زمونږ پولیس والا محفوظ نه دي، زمونږ عام شهري محفوظ نه ده. د طالبانو په څیر په پاکستان او افغانستان کې داعش خراسان هم جګړه تر ډیره حده د پښتنو سیمو پورې محدوده ساتلې ده. ملګرو ملتونو په وروستي رپورټ کې ویلي چې افغانستان کې القاعده بیا ځان منظم کوي او دوی د داعش په مقابله کې ځان ډیر اغیزمن ښودل غواړي. ارشد مومن، وایس آف امریکا، دیوا، پېښور.